أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Students, नन्हे ज़मूँगा topic चिदे most important topic directional and non-directional bond. ठीक शो? Question थी 10 रात ने students मालिक ने देखी why covalent bonds are directional. या 10 रात ने देखी why covalent bond is directional, but ionic bond is non-directional. Now all students तासु बदे directional और non-directional बानी जान पोए कहीं. The word directional मतलब सदे. The word directional मतलब सदे. Directional मुझे से लिखम students. It mean unidirectional. सो मतलब दे students unidirectional. Unidirectional mean एक तरफा दयव तरफ ना. उस दे से मतलब शो कयो जमु सर यो country देगा ना. या मिसाल तरह माने जमु सर यो कला ना. और कपर्स के बाद कला बनी सदुश्मन अटैक कई او دا د یو طرف ناراضي منه د یو گیټ طرف ناراضي نو د قلا کې کم خلک ناس ته هغه ته پته لګي چې را اٹیک د سنه کیږي صرف د یو سایډ نه دی پوښي نو دا څه کیږي ډایرکشنل مین چې دا موږ ته انفارمیشن راکې اباوت د جیومټري دین علاوه ایونیک کمپاوند چې دی یا ایونیک بانډ چې دی نان ډایرکشنل نو د دې نان ډایرکشنل مطلب سره سټوډنټس د دې مطلب دی ملټي ډایرکشنل څه مطلب دی سټوډنټس ملټي ډایرکشنل ملټي ډایرکشنل مین چې د ټولو طرفونو نه لکه دغه قلا ده که د ار طرف نه پې اټیک کېږي د ګس طرف نه خی طرف نه پوښې یا مین نارت ساوث ایسټ ویسټ د هر طرف نه د پورته نه نو دې قلا کې چې کوم خلک پاتې کېږي نو دوی ته هیڅ پته هم نه لګي چې اټیک د کم ځای نه دی ټیک شو نو دوی به ډېر زیات مطلب دا به انفارمیشن نه ورکوي نو د دې دلته کې د ډایرکشن نان ډایرکشن ملټي ډایرکشن مطلب سره چې ایونیک بانډ به موږ له انفارمیشن نه راکوي about the complete geometry ना मतलब दारे चिदा मन द बाण एंगल इंफॉर्मेशन राखी पूरा न बद बाण लेन बार की इंफॉर्मेशन राखी पोशी न बजेर ज्यादा मतलब दारे मुंगले छिदे लकत कम द जियोमेट्री बारे के कम इंफॉर्मेशन दा मुंग दुमरा इंफॉर्मेशन न राखी देने अलावा दा मुंग तो पता न खिचारा दा बाण द कम तरफ न दे नो दा पूरे एक्सप्लेन को स्टूडेंट्स जमु सर बदे लेक्चर के उसे खास स्टूडेंट्स सवाल ने चिकम लिखल दिदा हम दजान सर नोट कई چې کوولنट بانډ چې دی دم یاد ولرئ سټوډنټس کوولنٹ بانډ هم ډایرکشنل دی خو دا پکې انفارمیشن کې واخلئ کوارډینیټ کوولنٹ بانډ چې دی دا هم ډایرکشنل دی دینه علاوه هایدروجن بانډ چې دا هم سره سټوډنټس دا ډایرکشنل دی سری ډایرکشنل ولی ار فارم بای دا ون سایډ دی اونلی ون سایډ دی د یو طرف نه دی په دیو جو د سوی ډایرکشنل وته وي ادب ان شاء الله مونږه ایکسپلین کوو دینه علاوه سټوډنټس مونږ راځو ایونیک بانډ ته ټیک شو چې ایونیک بانډ سره سټوډنټ دا نان ډایرکشنل دی سره نان ډایرکشنل دی because charge is uniform in all direction دا موږ سوې کنه چې بده کې زموږ سره کوم آین دی is surrounded by other ions کټاین چې دی اناین به ټول طرف نه سراوندډ کړي او اناین به کټاین د ټول طرف نه سکړي سراوندډ کړي او دا ان شاء الله بده ډایګرام کې به موږ ایکسپلین کوو دین علاوه موږ دم خبر یاد ولر سټوډنټ وای actually there is no existence of ionic bond ionic bond زموږ سره لکه دسی مطلب دا دی د دې مطلب دا چې ionic bond is nothing but a force of electrostatic attraction between cation mean positive charge and anion mean negative charge دا موږ دا ویل شو چې دا موږ د ډایرکشن نه خي دا مطلب د electrostatic force of attraction دی نو په دې وجه باندې د ionic bond ته موږ real bond هم نه وایو مطلب not ionic bond is not a real bond دا زموږ سره actual bond دی هم نه نو د څه د وجه نه چې دا موږ ته لکه دا موږ ته ډایرکشن نه خي دا موږ ته ډایرکشن نه خي دا ملټي ډایرکشنل دی څنګه لیټ سپوز دا एग्जांपल ځان سره د دې د پوهې لپاره سټوډنټس نوٹ کړئ سوډیم کلورایډ دی سټوډنټس څه شی دی سوډیم کلورایډ دی مثال په تور باندې موږ سره سوډیم آین دی سره سوډیم آین دی نو سوډیم آین موږ په سوډیم کلورایډ سټرکچر کې په سال سټیټ کې به ان شاء الله موږ وایو هم او تاسو ته بسنه انفارمیشن همي یو سوډیم آین چې دا شپږ کلورایډ آین چې دا سره راته تیر چا پیره دی نو دلته کې کوم څنګه ګورو کنه لکه موږ دا نشو ویل چې لیټ سپوز دا سوډیم کلورایډ زم سره دا سوډیم آین نه کلورایډ آین کم طرف ته تیر چا پیره شوی دی دا خو د سره سټوډنټ دا په ټول طرفونو سره پورته خطه ګس طرف ته خای طرف ته دا ټول دې طرف نه هر طرف نه چې د سوډیم چې سراوندډ کړي د شي کلورایډ آین دا چې موږ سره یو سپیر دی یو بال دی په دې وجه باندې د بال مثال تر باندې موږ ته د هر طرف نه راځي خطه نه پورته نه لاندې نه نو دا موږ ته انفارمیشن نه راکړي چې را دا زموږ سره د کم طرف نه دا باند جوړ شوی دی او دا انټریکشن زموږ سره په دې وجه باندې دا ایونیک باند چې دا څه شي سټوډنټ دا زموږ سره ملټي ډایرکشنل دی دا زموږ سره یونی ډایرکشنل نه دی دا موږ ته انفارمیشن نه راکړي د ډایرکشن په باره کې نو په دې وجه باندې دا څه شي دی
آیونیک کمپاوند چې دی دا نان ډایرکشنل دی. اوس موږ راځو کلوراید آین ته سټوډنټس. کلوراید آین چې دی دا هم زموږ سره څه شی دی؟ شپږ سوډیم آین د دې نه تیر چاپېره څه شوي دي؟ سراونډډ شوي دي. نو دا موږ ته چې دی طرف نه ښیي چې دا سوډیم آین د کوم طرف نه راغلی دی او دا زموږ سره څه کېږي؟ مطلب انټریکشن دی د پازیټیو دا نیګیټیو چار طرف نه. نو څنګه چې تاسو ته ما د سوډیم او د کلوراید خبر وکړه دغه شان د کلورین دلته زموږ سره لکه یو کلوراید آین نه چې نیګیټیو آین نه څومره سوډیم آین تیر چاپېره شوي دي؟ شپږ. خو طرف یې معلوم نه دی، طرف یې معلوم نه دی. نو په دې وجه باندې چې دی ته څه وایي چې طرف یې معلوم نه دی دا ملټي ډایرکشنل دی او ډایرکشن موږ ته نه ښیي. نو په دې وجه باندې چې دی آیانیک بانډ څه شی دی؟ دا نان ډایرکشنل بانډ دی. دې سره سټوډنټس که موږ دا واخلو که نه د کوولنټ کمپاوند یو اگزامپل واخلو. لیټ سپوز لکه څنګه چې موږ د سوډیم او د کلوراید آن خبره وکړه دغه شان زه د هایډروجن او د هایډروجن او د HCl خبره کوم. د څه شي؟ د HCl. نو HCl کې که موږ وګورو په کلوراید کې مثال تر باندې د کلورین اخر شیل کې څو الکترون دي؟ 7 دی. 1 2 3 4 5 6 7. نو دا کلورین هایدروجن چې دی دا په اخر شیل کې څو الکترون دي؟ 1 دی. دا هایدروجن چې دی دا رسنه دی بچی د دې طرف نه پوه شو. موږ انفارمیشن راکړه دی او دا موږ ته چې دی بیا دغه بانډ لینث هم انفارمیشن راکړي چې دا سنگل ډیش مطلب دا دې کې زموږ سره دا بانډ چې دی د دې سایډ نه دی سره د دې سایډ نه دی نور طرف نه دی. نو دا څه شی دی؟ کوولنټ بانډ چې دی سره یونی ډایرکشنل مطلب موږ ته انفارمیشن راکړي اباوټ د چې د کم طرف نه دا بانډ زموږ سره موجود دی. دې سره که مثال په توګه باندې موږ سټوډنټس دغه واخلو که نه میثین واخلو. ستاسو په بک کې مې بي دا دی هم میثین اگزامپل واخلو. ټیک شو. نو په میثین کې موږ ته پته چې ورلیپینګ آربیټال پکې دی sp3 هایبریډایزیشن دی پکې ځکه چې الکترون پیر څو دي سټوډنټس؟ څلور دي. څومره دي؟ څلور دي. ټیک شو. لکه دا زموږ سره دا یو کاربن یو sp3 دی، دا بل sp3 دی، دا بل sp3 دی، دا بل sp3 دی. نو یو الکترون سره موجود دی په دې کې. ټیک ته سټوډنټس. او دغه شان چې دی د هایدروجن سره څه شي؟ د اورلیپینګ پته لګي. د اورلیپینګ پته یې لګي زموږ سره. د دې اورلیپینګ د وجې نه موږ ته څه کېږي؟ لکه څنګه چې موږ په آبادۍ کې مثال تر باندې لینټر دی یا نور داسې څیزونه دي که نه د هغې څه کېږي؟ د اورلیپینګ پته لګي. موږ ته د دیوال هم د سایز هر څه پته لګي، د چھت راته هم پته لګي چې په کوم انګل کې دی په کوم انګل کې نه دی. نو دغه شان د دې هم اورلیپینګ دی زموږ سره د څه شي؟ د اربیټال. نو د دې اورلیپینګ اب اربیټال د وجې نه هم موږ ته دا دغه چې دی کوولنټ بانډ موږ ته څه ښیي؟ د جیومیټري باره کې انفارمیشن راکوي. موږ ته د دې نه دا پته لګي چې دلته زموږ سره څه شی دی او دا هم پته لګي چې دا هایدروجن د دې طرف نه دی، دا هایدروجن دې طرف نه دی، دا دې نه دی او دا د دې نه دی. نو دا چې دی موږ ته څه ښیي؟ sp3 هایبریډایزیشن دی. جیومیټري سره سټوډنټس ټیټراهیډرل څه شی دی؟ ټیټراهیډرل بانډ انګل چې دی ترمنځ څومره دی؟ 109.5 ډیګري دی. ټیک شو. دا شان بانډ لین هم موږ ته ښوولی شي چې زموږ سره دې دوه ترمنځ څومره دی؟ 10 دا تقریبا بانډ لین ته هم دومره دی 109.5 مطلب نینومیټر دی سره ساري پیکو میټر دی سره پیکو میټر دی یا 1.09 انګسټرام دی سره 1.09 انګسټرام دی. نو دا چې دی موږ د کمپلیټ انفارمیشن راکړو د څه په باره کې؟ د بانډ لین په باره کې، د بانډ آرډر په باره کې. بانډ آرډر مین چې څومره بانډونه دي پکې دې نه علاوه موږ ته د جیومیټري په باره کې، د بانډ انګل په باره کې ایوری انفارمیشن موږ راکو اباوټ د جیومیټري اف مالیکولز او د ډایرکشن اف بانډ هم موږ ته پته وښوله چې د کم طرف نه کم قسم بانډ دی. نو سټوډنټس مې بي تاسو ښه خپلې پوه شوي چې یاره ډایرکشنل کوولنټ بانډ ډایرکشنل ولې دی او آیونیک بانډ نان ډایرکشنل ولې دی. دغه خبرې سټوډنټس په ذهن کې کېدی. نیکسټ لیکچر د خیر سره کوشش کوو چې د دې چپټر ایکسرسایز وکړو ښه پوره په ایکسپلینیشن سره خاص کر MCQs. ټیک شو. او نور هم داسې چې کوم MDK ټایپ MCQs دي هغه به کوم د خیر سره به ایکسپلین کوو. نو سټوډنټس د هغې لپاره موږ د راکړې اجازت د الله په امان.